بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست او په دې ویډیو کې موږ تاسو په سکینر باندې خبرو کوو چې سکینر کلاس نه تاسو څنګه کولای شئ یو فایل ریډ کړئ په جاوا کې ملګرو دا سوال زموږ فالوورز په یوټیوب باندې کړی موږ نه نو راځو په دې باندې کار کوو چې یو فایل به تاسو څنګه ریډ کوئ په جاوا کې مثلا ما سره یو ټی ایکس ټي فایل دی او په دې کې ما سره ډیټا پرته ده فار ایگزامپل دا ما سره ټی ایکس ټي فایل دی او د دې فایل نوم دی فار ایگزامپل زه ورته وایم چې مای فایل د دې نوم دی کلیر ده او زه به دا اوپن کړم دې کې به زه ټیکسټ ولیکم فار ایگزامپل هاي this is Zarif Bahadri say the kana I am I'm a Java programmer say the kana and try like follow me on YouTube say the kana on YouTube to learn computer programming in Pashto language صحیح دی کنه نو language دا مې واخسته نو په دې کې یو ډیټا راځه به دا کنټرول اس کوم سیف مې دا مې کلوز کړ زه غواړم چې دغه ډیټا د ټی ایکس ټي فایل نه په جاوا کې ریډ کړم د سکینر کلاس په تھرو باندې نو زه راځم دا فایل به یو سپیسیفیک ځای ته وېسم مثلا زه راوړم ډي ډرایو کې او دلته ما دا پیسټ کړم دا تاسو وګورئ ملګرو دا فایل به زه اوس څنګه هلته ریډ کوم دا به زه دې نه کلوز کړم او راوشم ایکلپس ته ایکلپس کې تاسو وګورئ ما سره ټیسټ کلاس دی په دې کې ما سره ایون تر اوسه پورې مین فنکشن هم نشته نو زه واخلم چې public static void main function به زه واخلم او دلته به زه واخلم چې string args به واخلم او دا ما سره زما مین فنکشن هم جوړ شو نو ملګرو راځو که خیال مو شوی موږ تاسو سکینر سچ لپاره استعمالو تر نن پورې سکینر به مو واخیستو هغې نه پس به موږ تاسو انپوټ واخیسته از ایکول ټو نیو سکینر به مو واخیستو او هلته به بیا سیسټم ډاټ ان واخیسته چې دا به موږ دې لپاره استعمالو تر څو موږ یوزر نه انپوټ واخلو یا فار ایگزامپل INT x به مو واخیسته از ایکول ټو انپوټ ډاټ نیکسټ INT مې واخیسته دا نیکسټ INT به موږ استعمالو که تاسو خیال شوی نو دې مطلب دا دی چې په x کې به موږ ډیټا اخیسته خو نن موږ دغه څیز باندې کار نه کوو دا څه کار کوم زه به دا ختم کړم یعنی دا به زه کومنټ کړم نن زه کار کوم د سکینر په یو بل فیچر باندې چې څنګه تاسو هغه ډیټا ریډ کوئ دلته صحیح دی نو هغې لپاره به زه راشم یو بل سکینر به واخلم او هغې ته به ووایم چې فار ایگزامپل د دې نوم دی سکین از ایکول ټو نیو سکینر صحیح دی که نه سکینر او دلته به ورته وایم چې ته ما ته څه کار کوه اوس دلته کې په دې ته وایي څه شی کنسټرکټر په دې کنسټرکټر کې به زه ورته وایم چې د نیو فایل زه یو نوی فایل غواړم نو دلته به زه قوس واز واخلم دلته به زه ورته ډبل کوټ واخلم ډي ډبل ډاټ دلته به تاسو دوه هیشه ورکوئ صحیح دی دوه فارورډ سلاش او هغې نه پس به د فایل نوم ورکوئ چې my file dot txt زما فایل دی ملګرو په دې باندې ورسېدئ نو که تاسو خیال شوی دا اوس ماته ایرر راکوي او دا ایرر د ایکسپشن هینډلینګ ایرر دی که تاسو خیال شوی موږ په زړو ویډیو کې ایکسپشن هینډلینګ باندې کار کړی دی کم ایکسپشن هینډلینګ ویډیوز نه لیدلي نو زموږ د یوټیوب چینل ته حتما لاړ شئ ملګرو دا زموږ د یوټیوب چینل دی د ظریف بهادري په نوم باندې او دلته لاندې راشئ د جاوا مکمل اډوانس زیرو ټو اډوانس یعنی بیسیک ټو اډوانس لرنینګ وګورئ دلته کې ما سره مکمل ایکسپشن هینډلینګ ما کار کړی دی چې دا ایکسپشن هینډلینګ څه وخت تاسو ته رایز کیږي نو تقریبا 88 ویډیوز اپلوډ شوي دي او نور ویډیوز هم اپلوډ کیږي نو دا تاسو کولی شئ خپل ملګرو سره هم چنان شریک کړئ او دا ټول په پښتو کې دي نو ملګرو زه راځم دلته ورته وایم چې ټرې صحیح ده ما ټرې واخیسته او هغې نه پس زه ورته راځم چې کیچ بلاک راته واخله دا ټول ما ډسکس کړي دي دې لپاره تاسو کولی شئ لاړ شئ زما یوټیوب چینل ته چې دلته ما کیچ ولې واخیسته او زه بل ته وایم چې فایل ناٹ فاوند ایکسپشن ما ته واخله هغې نه پس به زه وایم چې سیسټم ډاټ اوټ ډاټ پرنټلن مې واخیسته او دې کې به ورته وایم چې ما ته پرنټ کوه دې مطلب دا دی که چېرته مثلا ما سره ایکسپشن یعنی که دا فایل چېرته نه وي هغې ځای نه ډیلیټ وي نه وي په کمپیوټر کې نو بیا به تا ته وایي چې فایل ناٹ ایکسپشن نو دا پروګرام به هینډل کېږي یعنی ایرر به تاسو ته نه جوړوي کلیر ده ملګرو هغې نه پس دلته کې موږ سره شی دی چې کله دا راغی اوس به تاسو دلته ورته څه ووایئ دلته به ورته وایي د وایل نه به کار واخلی وایل او ورته به وایي چې سکینر کې به سکینر ته به تر هغه پورې به دا سکینر سکین کوي تر څو پورې چې ډاټ هیز نیکسټ چې پکې صحیح دی که نه دې مطلب دا دی چې په دې کې مثلا تا سره نور ډیټا وي مثلا دا ته شروع کوي د پیلني لاین نه دویم لاین ته دریم لاین ته ځي نو زه به ورته وایم چې دا که دې کې مثلا دویم لاین و اول دویم دریم لاین و نو ته بیا ټول لاینونه ماته پرنټ کوه نو زه به ورته وایم چې ډاټ پرنټ ln او دې کې ماته څه کار وکړه زه به ورته وایم چې سکینر ډاټ نیکسټ لاین ماته پرنټ کړه دا مې واخیسته ملګرو دا تاسو وګورئ دا ما پرنټ کړه او بله یوه خبره مهمه دا ده که تاسو د دې لارې نه سکینر کار کوئ که نه مثلا که د آینده کې تاسو په یو پروجیکټ باندې کار کوئ نو مهمه ده چې دا سکینر باید کلوز شي په داسې حالت کې نو زه به راشم دا سکینر به دلته څه کار کوم دې کې به راشم یو فاینلي بلاک به واخلم فاینلي بلاک مې واخیسته ملګرو
او دې کې ورته چې ماته سکین چې دا ډاټ کلوز کا ماته نو اوس تاسو ملګرو دا ګورئ دا وایي چې سکین نه پیژنم چې سکین څه شی دی ځکه سکین نه پیژنم چې سکین ما سره ته په ټرای کې پروت دی صحیح دی که نه نو زه به دلته کې څه وکړم دې ځای دا سکین ختم کړم او دلته بر راشم سکین به واچوم ورته وایم چې سکینر او دلته کې ما سره سکین ده از ایکوال ټو سکین از ایکوال ټو نل اوله کې ما سره نل دی او هغې نه پس بیا ټری بلاک راشي سکین کې به واچي چې دا ما سره یو فایل دی نو ملګرو زه دا پروګرام رن کوم دلته به زه کلوز واخلم نو کلوز دا پرابلم به اوس حل شي نو زه دا رن کوم نو زه پروګرام رن کوم آی هوپ چې څه مسله نه وي has next line دا ګوري has next line مې اخیستی دی نو زه ورته وایم چې نه has next line به ماته نه پرنټ کوي ملګرو دلته ورته وایم چې next line راته پرنټ کا صحیح دی دا فنکشن has next line ته نه next line راته پرنټ کا دا نو اوس زه دا رن کوم ملګرو ګورو چې څه مسله خو به نه وي په دې کې run نو دا تاسو وګورئ Yeah, hi, this is Zarif Bahadri. I am a Java programmer. Follow me on YouTube to learn computer programming. Well, so that file matter read ka. Dalta tasu gori zara azam kadi file ke zo change radam. Da ne de, da file ne de ki. Zabarashim these ki masar da my file de. Kaza de ki change radam. For example, contact me for online classes through Zoom. صحیح ده کنه زوم په واسطه باندې کانټاکټ می کلیر ده نو دا مې ور سره وخت کنټرول اس می پریس کړو دا سیف شو اوس که زه جاوا ته راځم او جاوا کې دا دوباره رن کوم نو دا تاسو وګورئ ملګرو نو دا تاسو ته دا ټوله ډیټا ریډ کوي نو this is how to read an external file through to scanner class نو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او ملګرو سره ویډیو شیر کړئ